ها ملګرو مونږ راوړ سدلو کاکا صاحب ته او کاکا صاحب مونږ په سیکنډ غر باندې یو بره چې تاسو وګورئ نو بره مونږ نه بره بل غر هم شته دی او چونکه بس هغه ځای نه مونږ راښکته شو ډېره هغه ځای نه مونږ پاټ تاسو سره په دغه کې شو کړی دی او چې تاسو وګورئ ډېر زبردست ځای دی تاسو نه صحیح انجوایمنټ وکړئ او مونږ هم انجوایمنټ وکړو تاسو به وګورئ هغه موسم هم نره ده نو په دې کې کاکا صاحب قبر هم دی نو دلته دومره ښځې پکې وې چې ایسے چانس ملا ہونا شو تاسو ته موږ دنه قبر خود لا وای او نور برا سره ان شاء الله وبسې کوم ډیزاین او موږ سره اوسې بس والسلام.